سلامونه ستړي مشئ د CSS کورس دا څلورم درس ده. په تیر درس کې مونږه د ټیکس چې کوم چپټر ده دا ما په چپټرو باندې ویشلی ده. لومړی چې کوم مونږه چپټر لرو د هغه د کلرز په اړه باندې او دا چې مونږه اوس چې کوم شروع کړی ده تیره ویډیو به هم وه د دویمه ویډیو کیږي خو د دې کورس څلورمه ویډیو ده. نو په دې خاطر باندې زه وایم چې دغه دویم چپټر ده او څلورم درس ده د دې کورس. نو په دې درس کې به مونږه د ټیکس چې کوم پاتې درسونه دي د دې په اړه باندې به خبرې کوو. هیله ده چې په درس باندې تاسې پوهیږئ. یو کار وکړئ چې د همدې ویډیو په کمنټ کې ماته ولیکئ چې زما د درس طریقه څنګه ده، ته آیا زما په درس باندې تاسې پوهیږئ که نه. که چیرته کوم پیشنهاد لرئ چې دغه درس کې د بهتروالی مونږ راولو چې زه خپله طریقه چینج کړم، نو تاسې هم دا اوس کمنټ کې ماته ولیکئ چې هو بالکل صحیح ده، یا که کوم پیشنهاد لرئ هم کولی شئ چې په کمنټ کې راته ولیکئ تر څو چې کورس کافي پاتې ده نو مونږه هغه درس په هماغې طریقې باندې زه تاسو ته ووایم. زما فقط او فقط هدف دا ده چې تاسې ته دغه کوم سکلز چې زما دي دا تاسې پورې در ورسوم. نو راځو خپل درس ته. ښه نو دا دی زموږ دا کوم پروجیکټ چې مونږ شروع کړی او دا ما سره اوپن شو. دلته چې کوم درسونه مونږ دلته ویلي دلته ما ځان سره هر یو لیکلي دي. زه به راشم د نن ورځې چې کوم درس ده دا به هم په کمنټ کې ولیکم تر څو چې مونږ د همغې مطابق مخ ته لاړ شو. څه کومه زه یو کمنټ اخلم په دې رقم او دا به بیرته کلوز کو. لومړی به مونږ وایو چې فنټ فیملی، فنټ سایز، فنټ ویټ مونږ ویلی و. نو نن به مونږ وایو چې فنټ ډیش سټایل د دې په اړه باندې به خبرې کوو چې په دې کې بیا مختلف مونږ ټایپس لرو، دا به هم تیار دلته ولیکو. بل چې دی مونږ به ټیکس ډیش ډیکوریشن وایو، دا به هم وشي او همچنان ټیکس ډیش ټرانسفارم دا به هم مونږ په دې درس کې وایو. ښه نو څه کوم زه راځم دغه کوم فولډر چې مونږ فایل چې ما جوړ کړی دا به زه په تیار په براوزر کې اوپن کړم. دا یو زمونږ چې مخکې مونږ کوم کارونه کړي دي دا ټوله پکې دې کې شته ده. راځو څه کوو، لومړی مونږ دا چې یو پراپرټي لرو چې هغه دی د فنټ ډیش سټایل په نوم باندې، چې هغه کې مونږ نارمل لرو، ایټالیک لرو او همدارنګه بل اوبلیک لرو. نو د دې په اړه باندې به پوه څه کوم زه دلته وګورم چې ما سره کوم ټیکس ده چې دلته یې مونږ ورباندې اپلای کولی شو. بالکل دغه ټیکس شته ده چې مونږ تیار ورباندې کولی شو چې څه وکړو اپلای کو. نو زه څه کوم دا به را پیدا کړم چې دې ته ما کوم کلاس ورکړی، ګوره P1 کلاس ما ورته ورکړی ده. نو په دې باندې به حتما تاسې اوس پوه شوي اوسئ چې مونږ یو کلاس لرو بل چې د آی ډي لرو چې د دواړو په واسطه باندې مونږ کولی شو چې CSS کې دې لپاره پراپرټیز واخلو او ورته ویلیو اساین کو، ډیزاین ورته مختلف ورکو. نو څه کوم د P1 ته راځم. P1 وګورم چې دا ما چیرته کار کړی په دې ځای کې شته ده. نو زه څه کوم زه ورته وایم ښه د دې یو برخه به واخلو. داسې کوو چې زه څه کوم سپین ټیګ حتما تاسې ویلی او که نه سپین ټیګ به زه واخلم. په HTML کې به مو سپین ټیګ ویلی، که کوم ملګرو HTML نه وي کتلی HTML حتمي دی هغه باید تاسې وګورئ. زه څه کوم دلته دې ته یو کلاس ورکوم. دا به لږ څه زه زوم کړم چې تاسو ته ښه معلوم شي. ښه دې ته زه یو کلاس ورکوم ورته وایم چې ایټالیک، دا څنګه که ایټالیک یې که ماته ایټالیک ټیسټ. خیر تاسې ورباندې مقصد چې پوه شئ زه به داسې وکړم چې ایټالیک سپین، دا هر څه تاسې ورکولی شئ چې اشتباه نه شي په دې کې. ایټالیک به فقط یې واخلم، صحیح ده چې دلته مونږ ورباندې پوه شو. څه کوم زه دلته راځم، زه ډاټ ایټالیک اوس ما دې ته کلاس نوم ورکړه که نه ایټالیک، او بیا څه کوم قوس شروع قوس بند، او اوس دلته زه څه کوم فنټ ډیش سټایل. اوس زه وایم چې دا باید ماته څنګه شي ایټالیک شي. ګورئ فنټ ډیش سټایل دا پراپرټي ده او دا یې ما څه وکړه ویلیو مې ورته ورکړله. نو فنټ ډیش سټایل ایټالیک مې ورته ورکړه. که چېرته زه دا راشم سیف یې کړم او راشم ریفریش یې کړم دا څنګه کېږي، ګوره په ورډ پروګرام کې هم مونږ لرو که نه ایټالیک، نو هماغسې دا څنګه شو ایټالیک شو. ګوره زه به بیا هم ورډ پروګرام ته راشم چې تاسې بهتره پوه شئ. ورډ پروګرام خو به حتما تاسې ټولو ویلی وي. دلته به مونږ څه وکړو، دلته به څه وکړو دا به زه راشم. ګورو مثلا تاسې وایئ چې دغه پیراګراف د ټول ایټالیک شي، نو دلته تاسې څه کوئ دلته ایټالیک په نوم باندې شته دی که نه، ګوره داسې ایټالیک کولی شئ. نو د دغه کار مونږ په HTML کې څنګه کوو، د CSS له لارې څنګه کوو، فنټ
ډیش سټایل بیا ورته ویلیو ورکوو چې ایټالیک. نو که چیرته تاسې غواړئ چې نن یې کوئ مطلب ایټالیک نشي نو تاسې کولی شئ چې داسې کوئ او یا هم کولی شئ چې بیخي دا کوم پراپرټي چې تاسې اخیستې دا ورڅخه بیخي لرې کړئ. که چیرته اوس راشئ اوس وګورئ هغه خپل حالت ته راغی، نورماله حالت ته راغی. نو بل موږ لرو آبلیک په دې رقم. آبلیک څه کار کوي؟ که چیرته موږ ګوره ویلیو ورته ورکړو یو ځلې راشو ریفریش کړو هغه هم داسې یو سټایل یې د ایټالیک په شکل باندې واخیسته خو د براوزر پوهولو لپاره چې دا بل معنا لري خو ایټالیک چې دی هغه بل معنا لري. نو په دې خاطر باندې دلته موږ کولی شو 3 ویلیو ورته اساین کړو چې یو نن ده لکه دلته چې ما کمنټ کې تاسو ته لیکلي دي یو نارمل ده. صحیح شو. بیرته به راشو نارمل کوم زه او تاسې کولی شئ چې وګوره ریفریش کوو خپل حالت ته راځي. بل چې دا ایټالیک ده چې هغه څنګه کوي هغه خط کوږ راوړي او بل آبلیک هم همغسې دی خو یو څه نه څه تفاوت لري. هغه به په انګلیسي باندې چې څوک ډېر ښه پوهېږي هغه به ورباندې ډېر ښه پوه شي. نو دا و د موږ د فنټ کوم فنټ سټایل کوم پراپرټي چې ده هغه ګورئ پراپرټي ده موږ سره 3 ویلیو اخیستلی شي چې نارمل ایټالیک او آبلیک چې دومره موږ نه استفاده کوو خو بیا هم که چیرته ورته تاسې مخ شئ نو تاسې پوهېږئ چې دا هم د ایټالیک په شکل باندې څه کوي کار کوي. بل راځو موږ مخکې ګورئ سخته نه ده ډېر اسانه ده. تاسو ته کیدای شي دغه پراپرټي سخت ښکاره شي خو که چیرته تاسې ورډ پروګرام کې ما درته دا مثال چې درکړه ګوره دا ټول کارونه دا بولډ موږ په تېر درس کې ویلی چې څنګه کولی شو چې بولډ لیکو. ګوره په دې رقم همدغه بولډ موږ هلته څنګه کوو هلته موږ په دې پراپرټي باندې کوو چې فنټ ډیش ویټ هلته موږ ورته څه ورکوو ویلیو موږ ورته ورکوله چې بولډ یې کوم ته یا بولډ لرې کړه. همداسې نورې چې کوم دي اوس لکه انډرلاین دا سټرایک تھرو دا ټول به موږ څه کوو وایو به یې په راتلونکي درسونو کې. ټیکس ډیش دې ته موږ ډیش وایو ځینې خلک ورته هایفن هم وایي. ټیکس ډیش ډیکوریشن چې دی دا څو ویلیو اخیستلی شي 4 ویلیو اخیستلی شي چې یو نن ده بل انډرلاین ده بل اوورلاین ده بل لاین تھرو ده. راځو د هر یو فرق ګورو چې دا څه کار کوي. څه کوم ګوره پی ما واخیسته پیراګراف شو دلته راځم کلاس ورته ورکوم ورته وایم چې P2 یعنی پیراګراف 2 صحیح ده. تاسې به صحیح نوم ورته ورکوئ خو دا چې موږ زده کړه کوو نو په دې خاطر باندې زه دلته لنډ نومونه ورته ورکوم. اوس زه څه کوم زه راځم دې ته چې کوم موږ بله پراپرټي لرو چې ټیکس ډیش ډیکوریشن دا به موږ وایو. لومړی به موږ وایو چې دا څنګه انډرلاین کیږي. د دې لپاره زه څه کوم راځم د CSS فایل ته او په دې کې به زه کلاس واخلم چې P2 په نوم باندې او بیا څه کوم قوس شروع قوس بند او دلته څه کوم ټیکسټ ډیش ډیکوریشن صحیح ده. څو ځلې ما تاسو ته ویلي دي چې انګلیسي حتمي او ضروري ده. نو که څوک په انګلیسي باندې پوهېږي هغه چې ده په دې پراپرټیانو باندې ډېر اسانه باندې پوهېږي حتی که هغه نوم ته چې وګوري پوهېږي چې دا څه کار کوي. یعنې ټیکس ډیش ډیکوریشن ټیکس ته څه کوم یو ډیکوریټ کوم بعضې خلک وایي که نه دا ډیکوریشن دی ډېر ښه کړی نو ډیزاین ورته ورکوم. بیا دلته څه لیکلي انډرلاین د نوم نه معلومیږي څه کار کوي د ټیکس لاندې موږ ته خط راولي. څه کوم زه راځم اوس دلته ریفریش کوم یو ګورئ ټیکس چې د موږ سره تور ده نو په تور لپاره موږ څه کوو زه راځم ورته وایم چې کلر پراپرټي خو موږ ویلې وه که نه اوس به راځو ټول به پوهېږي په دې باندې. نو وایټ لپاره موږ څه کوو اف اخلو په دې رقم نو دا به څنګه کېږي دا به وایټ کېږي سپین رنګ به اخلي. ګوره انډرلاین هم شوی ده. ښه نه ګوره که چېرته زه دا ورڅخه لرې کړم بیرته راځو یو ځل یې وګورو فرق یې تاسو ته معلومه شي. ګوره انډرلاین نه ده یعنی لاندې کرښه نشته ده خو که چېرته تاسې راشئ ټیکس ډیش ډیکوریشن ورته ورکئ او بیا ورته ویلیو ورکئ چې انډرلاین نو هغه څنګه کېږي هغه به انډرلاین کېږي یعنې لاندې به یې کرښه راځي. نو دا یې د دې پراپرټي کار ده. بل موږ لرو اوورلاین. ته وایي ځینې ځایونو کې کیدای شي تاسې کتلي وي اکثره داسې وي که نه لکه یو پرایس یې ورکړی په دې رقم ته وایي چې RS یا پرایس ورکړی مثلا 80 په دې باندې یو کرښه داسې کش شوي چې نه 80 نه ده بلکې نه 80 نه ده بلکې څو ده 80 ده. نو دغسې تاسې به کتلي وي. نو څه کوو راځئ همغه یو مثال به واخلو. نو زه وایم چې دا د ماته څنګه شي راوشو دلته به موږ پرایس واخلو
زه ورته وایم یو پیراګراف اخلم او دې ته کلاس ورکوم، ورته وایم چې پرایس. صحیح شو. پرایس کې مونږ څه کوو، دلته ورته لیکو چې 9 که چیرته د دې نه مخکې مونږ یو کار بل وکړو چې پرایس او پرایس سره څنګ کې به داسې وکړو، دا به سپین ټیک کې واخلو چې مشکل جوړ نه کړي. ښه دلته ماته وایي چې دا نه داسې نه ده، داسې د سپین ټیک به مونږ واخلو چې بل کرښه کې را نه شي. نو دا څه کومه سپین به حتما تاسې ویلی نو کنفیوز نه شئ په دې کې چې دا مونږ نه دی ویلی. نو ګورئ دا به څه کوو مونږ، ښه ګوره مونږ څه کوو، دلته زه لیکم 80. صحیح ده. زه تاسو ته اوس د مثال در کوم. صحیح ده. زه راځم دا کلاس چې ما کوم ورته ورکړ چې پرایس، زه راځم دلته او دا اخلمه چې پرایس په دې رقم ته، دا زمونږ سلیکټر شو، قوس شروع قوس بند. دلته څه کومه ټیکسټ ډیش ډیکوریشن او بیا ورته وایم چې څنګه یې که ماته دا لاین تھرو یې که، لاین تھرو د زمونږ دا یو ده، اور لاین به وروسته ووایو. صحیح ده. دې ته به ول راشو لاین تھرو. نو زه څه کوم که چېرته راشم اوس دلته د یو کار به وکړو چې دې ته به کلر ورکو، کلر ریډ به تیاره به واخلي په دې رقم. اوس څه کوم، راځم ریفرش کوم یې ده، دا ګورم چې کوم ښه دا مونږ چیرې ورکړی ده پرایس. پرایس که مونږ وګورو دلته زما سره دی پرایس، دا خو پرایس دی. خو که دلته راشو مونږ بل وګورو، ښه دلته حتما کلر یې چې ده فرق کوي. نو زه به داسې وکړم، دا به مکمل پی کې واخلم او دا به هم واخلو او دې ته به پی کې دغه ورکو په دې رقم. ښه اوس که تاسې وګورئ که نه، اکثره ویبسایټونو کې به تاسې کتلی وي چې ویلي چې نرخ یې دومره نه ده بلکې اوس دومره شوی ده، یعنې ارزانه شوی ده. نو دا په دې خاطر باندې استفاده کوي، کله چې یو کرښه ورباندې کشوئ تاسې، نو تاسې به څه کوئ، ټیکسټ ډیکوریشن، بیا به ورته وایي چې لاین تھرو، یعنې په منځ باندې لاین کش که. دا یې مونږ بله ویلیو ده. بله ویلیو هم مونږ لرو چې هغه اور لاین ده. اور لاین به تیار په مونږ په مخکې چې مونږ P2 کلاس اخیستی و هغې کې به مونږ دا ټیسټ کوو. راځو دې ته ورکوو چې اور لاین. صحیح ده. یعنې لاین دې څنګه شي، له پاسه دې ورباندې راشي. که زه راشم دغه چې کومه کرښه ده دا یو انډرلاین وه، نو زه ورته یم چې دا ماته څنګه که پاسې راوړه، یعنې دې کرښې د پاسې راوړه، اور لاین یې که. نو دا زمونږ سره څه دي، د ټیکسټ ډیش ډیکوریشن 4 ویلیوګانې دي. نو که تاسې وایئ چې هر یو ویلیو مونږ مثالونو کې کار کړله، دا به ریل ویب سایټو کې تاسې ډېر له دې نه استفاده کوئ چې انډرلاین اور لاین دا د ټولو څخه استفاده کېږي، نن څخه هم استفاده کېږي. نو کوشش وکړئ چې څه وکړئ، دا تاسې ډېر زیات ځان سره پریکټس کړئ. مونږ چې کله دا کورس مکمل اخر کې خلاصوو، نو دا چې کله پروجیکټ بیس مونږ کار کوو، تاسې به هلته ډېر زیات ښه پوه شئ. خو اوس لپاره کوشش وکړئ چې ټول مو باید زده وي. بل مونږ لرو چې ټیکسټ ډیش ټرانسفارم. ټیکسټ ډیش ټرانسفارم ګوره نوم نه معلومیږي، کاپیټلایز، اپر کیس، لوور کیس. زه به تاسو ته ورډ کې د دې مثالونه درکړم. که چېرته مونږ راشو دلته زه دا ټول پیراګراف ته وایم څه وکړه ماته، اپر کیس یې کوو، ټول به څنګه کېږي، لویو تورو باندې به راځي. خو که چېرته مونږ کاپیټلایز کړو، لومړی توری به څنګه کېږي، د هر یو ورډ لومړی توری به لوی راځي او نور به واړه راځي. او که چېرته مونږ لوور کیس کړو، ټول به څنګه کېږي، واړه راځي. نو دغه کار مونږ CSS باندې کولی شو. څنګه یې کولی شو، هغه ټیکسټ ډیش ټرانسفارم ده. څه کوم زه راځم همدغه پیراګراف چې P2 مونږ اخیستی او په دې کې زه کار کوم، ورته وایم چې ټیکسټ ډیش څنګه که ټرانسفارم یې که، بدل یې که ماته، څه شي ته یې بدل که، اپر کیس به لومړی ووایو. صحیح ده. دا یو. اوس که چېرته زه راشم دلته براوزر ته، براوزر دا زه ریفرش کوم، اوس ګوره څنګه شو ماته، دا ټول اپر کیس شو، یعنې لوی تورو باندې شو. که چېرته زه ورته ووایم چې نه ماته یې څنګه که کاپیټلایز یې که، یعنې د لومړی توری به د هر یو څنګه وي، لوی به وي. نو ګوره هر یو څنګه شو، لوی شو، یعنې د هر یو ورډ یو دا لغت ده که نه، نو د دې لومړی توری لوی شو. بل چې د مونږ لرو پکې چې لوور کیس یې که، لوور کیس څه کار کوي، هغه ټول کوچنیو تورو ته بدلوي. که راشو ګوره ټولې کوچنیو تورو ته بدل کوي. بل مونږ نن لرو، نن هم څنګه کوي، هغه ډیفالټ حالت ته یې وړي، چې یعنې هیڅ په دې کې مه راوړه ماته، بلکې ډیفالټ د جملې لومړی توری به لوی وي، نور به څنګه وي، واړه به وي.
ښه دا چې پکې غټ ده دې ته خاص توري وایي انګلیسي باندې چې څوک پوهېږي هغه به په دې باندې پوهېږي چې دا ولې لوی راغلی ده. نو دا چې څنګه شو نن شو. نو دا مونږ 4 پراپرټیانې لرو چې یو فنټ سټایل ده په دا مونږ وویلې فنټ ټکسټ ډیکوریشن ده ټکسټ ټرانسفارم ده. نو دا و زموږ د نن ورځې درس. هیله ده چې په درس باندې پوه شوي اوسئ. که بیا هم نه یې پوه شوي کوم ځای کې کوم مشکل وي نو کولی شئ د همدې ویډیو په کمنټ کې ماته ولیکئ. انشاءالله زه تاسو ته ځواب ومه. او بل ویډیو در سره لایک کوئ، هره ویډیو در سره لایک کوئ ځکه چې دا د یوټیوب الګوریتم لپاره بهتره ده چې لایک شي. او همڅنه نور ملګرو سره هم شریک کړئ، ملګري مو راوبلئ یوټیوب چینل ته تر څو پورې چې موږ کمیونټي زیاته شي. او زه هم تاسو ته هره ورځ او یو ورځ بعد تاسو ته درسونه اپلوډ کوم. ښه وخت ولرئ، اباد اوسئ.